دیگی مرکز ہو او در پرگان دیگی کور ہو پاہی کیا گا در پاچا خانس را پاول زن ملاوی گی چونکی گان دیگی خان شہید تا و پاچا خان تا یو کمرا تو اسی دل رفار وکڑے وا اور سرا امیر محمد خان ہو دی تیدا درے وڑا پا یو کمرا کی پاکی کے دل خان شہید وائی چی زدیر پا تکلیف کیوں زکا چی ما تو باچا خان خدمت کو وقتو اور باچا خان بخل کار پا پل لاس باندے کرو چونکی میں تو عمر داغو نگیر کشو نو داغو شما دا احساس کرو چیزو تو باچا خان خدمت کو تو باچا خان بخل خدمت دن اپنے خودم تو دا زمانگا آز مشوران دی چیدی پتگا دور کی پتگا دور کی چیدی دین مخ کی دل تر تو مخ جنگو دل تر طاقت جنگو دل تر پندوستان تو کمرانے جنگو تی مشورانو تو تک جنگی قوم نا تو پکا رستے دے او دے قوم تائے قلم پلاس کے ورکڑے دے شعور ورکڑے دے قوم تا تو شعور او دے سیاست خبر اکڑے دا او پتگا دا ورکی تو پادیمانی سیاست خبر اکڑے دا او دے کردار مالک دم رہو چی پنولس روا اکیش کی چی دے ٹول دنیا بلوش قوم رہے ہم دکی گی او اولنے پل ورک کا پرسنی پجے کم آباد کی چاہیے کہ تو پنجاب بلوچ ہمرا جی تو سندھ بلوچ بھرتم جی او تو بلوچستان بلوچی منزل کی گی او تو حق وقت بلوچ ہو تو پول رکھ نوا یوسف تو بلوچ اگا صدارتی عزاز تا خانشیخ تو ورک رئی او تو بلوچ چاولین ورک کا پرس مشری خانشیخ کے دین اندازوں لگوئی چیزا سمر بیدا گو پاکردار انسانو او تو دہن اپاک وین تو بلوچ کامپرس پیدر آباد کی گی گی بیاخن چیز صدارت گئی او تریف تو بلوچ بور کامپرس فمولتان کی کامپرس کی گی او بیاخن چیز بلوچ بور موینا او دا وہ پو دیر ریکویسٹ پاندے اگا آجی او دا کی صدارت گئی تو دین اندازوں لگوئی چی یہ واسی دا مختنوں کے نا بلکہ دا تو دین نڑے پر کونو مظلوم کونیتنوں کی تا تم رنو انسانو بلگرو اگا پلو یو کم سلویخ کی چیدہ انجمن وطن پنم باندے دلتا کل سیاسی گل خبر کئی اور پہلے وقت کی پاگے کے بلوچ ہوئی پاکی اندو ہوئی پاہی کے سکھ ہوئی اور اگا دا مظلوم خبر کئی او دا دین بات اگا پنول سوا سنور پنزوس کے اگا آزی او دا پختون درور پشتون پنم باندے تکل تنظیم اعلان کئی اور دا دا اگا او پتگا دور کی چیزا پختانو کمیونکیشن نو ایڈوکیشن نو پانا دور کی آگا دے استقلال پنو باندے دے گلستان پنو باندے بل اخبارات رو باسی کلے داگا وقت حکمرانان کلے بندی کلے دے بندی گی کلے اخبار اور سال بندی گی ایک آگا اخبار دے جو جہد کا اور ہر اپنا سمسول چلے گا تر اخیر پورے ساتھ لے اور بیا پنی ملکے چیزے دے پور ملک اور کلا چھے پہنڈولا سوا اب تصرویر تا پاکستان سے جوڑے گونا باہ تا خدای خدمتگارانو اولا نہیں تا پاکستان جوڑے گونا باہ جو غٹا ہون لکھی گی اور باغی کے باہ خان شہید پخپلا شرکت گئی اور باچا خان پخپل کتاب کی لکھی چھے کلا اور سبزریات کی تا خدمتگارانو تا گونڈا جائیو اب حق مشوا نمالا سے کسان رانو اور ماں پہلوئے چیزا نور پڑی ملکی سیاست پسنگے کو میں باہت ہوئے چیز زوان قیادت اور سیاسی لیڈر خان شہید کے سیاست کوئے اور کچھ خدمت کوئے اور صرف سماجیات کوئے تو بیار آزیز ماسرا خدای خدمتگاری ہو گئی اور کچھ سیاست کوئے تو دا مقام خان شہید ناستے تو دین اندازہ لوگ لدے مشران مکردار کیا ہو ہمیشہ دفارا اللہ رو بر تو دوری کتلی خاوری یو والی او دا دیر ورولی خبر کرے گا او پتگا پنول سوا شپک پنزوس کے چکلا تو دے ملک سائیکی پنجابیان پنوچ سندے پختون رائزے کی گی او دلتا دے لوئی پاٹے دے لوئی کون خبر کی گی دلت سلامانی پاٹے پچکل کی خانچہ ایرادی اخبر روح پشتون انجو ملے وطن پول ملکری چیلیا گا پنشلوانی پارٹی کی باقیدہ دے پارٹی
پای په شکل کې د بچا خان په مشرۍ کې یو دیږي او مشترکه جوړې چې شروع کړي دا امریت خلاف او په دغه ټول ډول کې د ایوبي په ډول کې خان شهید او بچا خان مستقل په جنونو کې پاتې کیږي او دغه وخت هغه ټوکې شپ فلم کمپلیټ کړي هغه مختلف کتابونه لیکي په جنونو کې نو ملګرو دې مشرانو زموږ د پاره چې څه پریږدي خصوصا چې نن مونږ په دې سټیج باندې په دې ملک کې په دې ریاست کې چې کله مونږ خپل خبره کوو د خپل حقوق خبره کوو د خپل رایټس خبره کوو دا زموږ په دې خوله کې دا جمع دا خان شهید را کړې ده دا بچا خان را کړې ده چې نن مونږ د خپل حقوق خبره کوو نن مونږ سیاست کوو نن مونږ د تشدد خبره کوو میاد ساتئ نن دا غي نه زیات وخت نه دی بدل شوی د دې ملک نه سور انگریز خلالو خو تور انگریز نن په دې ملک باندې مسلط دی نن په دې ملک ته حکمرانی ده نن په دې ملک کې جبر دی نن د پښتنو په خاوره باندې د څلوېښتو کلونو چې کومه وینه توی شوه کوم خلق مړ شو کوم خلکو ته مو قرباني ورکړه نن پښتون په سکون کې نه دی نن که د پی ټی ایم ملګري دا ځوانان را پاڅېدلي دي خبره کوي نن دا خبره د دې لپاره کوي چې نن په دې ملک او په دې خاوره باندې خصوصا د پښتنو په وطن باندې دا جاري جنگ روان دی وینه سره په سره د پښتون تویږي که هغه په یو شکل کې دی که هغه په بل شکل کې دی نن هم ضرورت دی چې مونږ هغه د خان شهید د باچا خان او د هغې خپلو مشرانو هغه کردار هغه سیاست هغه جدوجهد هغه ځان ته مخې ته کېږدو او پهغې خپل ځان ته خپله لاره وټاکو خپل منزل وټاکو نن یوویشتمه صدۍ زموږ نه تقاضا کوي چې مونږ د یووالي خبره وکړو کم از کم په دې یو خبره راجمع شو سیاست مونږ جدا جدا کړو د هرې پارټۍ د هر ګوند په خپل خپل پالیسي وي خو کم از کم دا یو خبره دې مونږ وکړو چې مونږ په یو ایجنډا باندې چې د دې ټولو پښتنو مسله یو ده زموږ تکلیف یو دی زموږ سره په دې ملک روان جبر او ظلم یو دی پکار ده چې مونږ په دې یو نقطه باندې یو شو زه وخت مو دالم نور ملګري به سره خبره کوي خو یو ځل بیا زه خان شهید ته او د وطن دغې اتلانو ته دا وایم ریشن فاټې د باچا خان د خدای خدمتګار د تیم د ملګرو د طرف نه لوړ سلام پېښ کوم او نو ستاسو په دې سیند په خاوره چې تاسو نن د هغې اتل دپاره کوم دومره لوی پروګرام جوړ کړی دی دا غونډه مو جوړه کړې ده تاسو ته ټولو ډېر مشکور یم چې باندې مو دا موخه راکړه.